السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزتمند اوریدونکو یو ور بیا تاسو د خوخي سلسله د تودې سړې په کومه کې چې محترم برق صاحب د خپل ژوند د خواګه او تراخه واقعیت موږ تاسو سره شریکي موږ خوشاله یو چې موږ کوشش کوو تاسو هغه خوخوي او بیا موږ په کمنټس کې د خپل نظر نوم خبروي چونکی د برق صاحب ژوند د هم یو داسې کتاب دی چې د اکیډمۍ حیثیت لري ځکه چې په برق صاحب باندې په دې اتیاو کال عمر کې کوم واقعات راغلي دي تیر شوي دي نو هغه موږ تاسو سره شریکوي دې کې هر رنګه خبرې به راځي ټوکې ټکالې به هم راځي او داسې خبرې به هم پکې راځي چې پکې د خفګان به وي ډېر به پکې داسې چې د خوشحالۍ وي د موسیقۍ د ریډیو د ټلویزیون د اخبار څه چې برق صاحب کړي دي په ژوند کې نو هغه موږ تاسو سره شریکوي نو راځئ چې ورشو برق صاحب له چې نن به موږ سره په کومه موضوع باندې خبرې بسم الله الرحمن الرحیم ډېره ډېره مننه د هغه خلکو چې زموږ ته غوږ دي که نن سبا څوک چا ته غوږ دي او بل شی دا دی چې داسې دور دی چې هر سړی لګیا دی چې وایي ما څه وکړي نو موږ ته چې په دې حال کې څوک غوږ کېږي یا مو قدر وکړي نو د هغه ډېره ډېره مننه الله دې ولا د دې حوصله ورکړي خبره نن زه د یو بل موضوع کوم د نالیدلي مخ د معینتیا ښه شهزاده په نالیدلي مخ مین شو او خدای خبر شه روغ روغ وتلی و رندور ننوت ښار ته دا پخوا دا کیسې پخوانی زمانې شهزادګان چې کوم وو د هغې په کیسو کې دا دی چې په یو نالیدلي شهزادګا یا دغه به مین شول شهزاده په نالیدلي مخ مین شنو څوک دې ورکړي چې حال وایي پلار ته نو هغې نه به بیا روغه کیسه جوړه شوه چا به ورته ذکر وکړو چې د پلاني ښار کې یو شهزادګا ده او پلاني نو دا ریډیو کې بلا شي خلک وو چې زموږ په دې سندرغاړو ومینېدل په ګلنار بیګم او په معشوق سلطان او په دغه باندې مجبینه باندې غایبانه اواز به اورېدلی و مین به وو دا هم ځان دا یو مرض دی یو دغه تازه ترین واقع یو ورځ د خیبر بازار کې روان وم یو سړی را سره مېلو شو د باجوړو نوم یې منالم را سره مېلو شو او خبرې ترې را سره کولې او ما ته یې چې یاره بس دغه وکړه ما ستا بس یو جینۍ په اواز مینې ما دې سره راغلې چې ته ملاقات وکړه نو هغه ښځه چې وه هغه امریکا کې وه نو ما ورته ویل چې هغه خو ملاقات مشکله ده خو هغه په هغې مینو بیا راته کیسې وکړو چې داسې په پلاني وخت کې په پلانۍ باندې مو بیا پلاني دی وخت کې په پلانۍ اوازونو باندې مینو اشک دړی و او نو دغسې موږ به هم چې کله به راته یو یاره ډېر دره دی نو ګلنار بیګم سره خو مو لږ مېلو کړه بل به راته یاره دا معشوقه به څنګه ووینو نو دا قسم فرمایشونه به موږ کېدل چا ته رنګارنګ دروغ ویل به مو چا ته به مو ویل چې هغه نشته چا ته به مو ویل بدرنګه ده چا ته به مو ویل څو شکار ځان به مو تخلاص دا ډېره مشهوره کیسه هم ده که نه دا ما چې تا ته ووایي چې دلارامې سبیلی کیسه شروع کړه او دل افروز یې غوږ کېښود ګفتار نو داسې وایي یو بادشاه د خراسان و ډېره لمبې سلامي را تلل دربار ته او د هغې بادشاه یو زوی و شهزاده و د ښایست ثانی یې نه وه بل دیار ته ولا راغله ورزارتا
مشر سره او واسي خوخه واز دغه کنه ما ته بيبي چې يره دا درته او فو لکر ډير خوان وو کی کنه ما بوتي ما بس راشه کنه نو سره ملو کوم دا خبري و زمو چې ملو شو نو زمو په منځ کې به دا خبري کړي اتفاق دا دی چې یو ورځ دا سي اغه زور ریډيو اغه کچرو سره چې اغه دفترو زه وتم کرنه نه وتم نو اجي سي به اوم خود بل اجي سره خا کچرو ته براغل نو واپس راتلل بس به دي فوټ پات باندې مو ملاقات شو ملاقات شو او ما وتي مې یار ګلار بیگم راغلی در ادا اجي سي چې بس بس سره ملو کو ها خو بل اجي ته چوپ یا نن نن مړه بس زه بل وخت بشي بیا ما وتی نه یار نن مو کدا خو بنو نذیره دی نن را غلی دا خمد ادارا ناست دا او ډیر سنگار منگار هم کړی دی او را دا وسره دی ملا وما اجی شه پر نه پړیو شلولو دا قبل اجی و سره کلا نو دا د نالی دلو دغه دی بلکې بعضې عاشقان خو تر ډېر لرې لرې تللي وو ډېرو لاله ورکې دی سندرغاړو سره بیا ودونه هم کړي دي که نه دا خو دا ډمو سره واده کول یا سندرغاړو سره یا داسې مشهورو ښځو سره واده کول دا هم د انسان یو نفسیاتي ده دی خوښې نه دا نه چې کړي د دې په کورونو کې ډېر ښایسته ښایسته بي بیانې موجودې بي خاندانۍ دغه خو دا ډمه کول چې دي دا د یو قسم لفته ګڼي چې د دومره خلکو په مقابل کې ما اخلي او ما که وګټله او ما که وکړه نو دا د یو نفسیاتي کمزوري ده دا عاشقي نه ده دا د فتحې یو احساس دی چې کنې اکثر بیا داسې کېږي چې ډېرې المیې هم پکې راشي مشهوره ښځه وه دغسې هغه هم مشهوره وه ادم ارزان یو ډېر لوی سړي زوی وکړه خانم جان تاسو یادوئ خانم نه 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 نوم یې نه لم خانم جان نه ده دا اوسنی ده لږه لږه لیټس ده دغه د شکیلا ناز خور وه مشره نو هغه چې کله د بردان یو ترانسپورټر کینګ وو یعنې د بسونو مسونو دغو ډېر هغه یې وکړه خو چې ویکړه نو بیا د پلار نه دغه کړي وو نو خپلو کې پته نظر نو دا دغه دی یو فیشنیبل غوندې عشق دی د انسان دې د انسان کې دا یو بیماری ده چې دی وایي چې ما په دې خپل ماحول کې ځان د ټولو نه اوچت کړي نو دا هم یو دغه ده چې په خوا زمانه کې د بریمان په میله کې د ښځو یا د سندرغاړو یو ډم هم میله لګېده او ار خان به راتلو چې څومره ډېرې روپۍ به چا خرچ کړي نو د هغه به ډېر نوم او یا به چا یو ډم واده کړه نو بیا به خو بیا نور فلاني خان فلاني خان دا یو نفسیاتي مرض دی چې دا خلک په یو داسې مرض مبتلا وي چې هغې کې عشق مشک نشته صرف دغه انساني کمزوري ده پکې نفیریټي کمپلیکس بر صاحب د ریډیو خبره شوه نو تاسو خو ریډیو دپاره ډرامې هم ډېرې لیکلي دي بلاش لومبۍ ډرامه کومه وه چې تاسو ریډیو دپاره لیکلي لومبۍ موږ په دغه شروع کړي وو هغه د ریډیو کې لا نه وم نو په دغه وجه خو بیا د ریډیو ته لاړم هغه یو فیچر پروګرام د 15 منټو په حالات حاضر باندې خو د ډرامې په شکل کې دوه کردارونه پکې او هغه خانه او جانه نو خانه چې دا د میدارو
او جانے چې کومو دا لګدا سي دکاندار ټیپ او نو دوی بخپلو کې کومي خبري یا معاملات کول کنه نو هغه نه به مونږ ډرامه نو دغه مخکې مې کړم بیا ریډیو ته چې لاړم نو بس بیا مې نو ما خیال لري مونږ ډرامه چې کومه زما وا دا هغه نه ما حکمت وا حکمت او د یو کوم کیسه و چې هغه ارچاته دویانی خولې او غلطه ثلاثه نو لکان وته سلاو کو چې دینه جوړ کو نو یو ته کتار دغه چې بمخ راکین څه په خورنګ دی راته ابل بده راکین څه په کمزورې غون دي ښکار نو خلکو په دې دي دغه کو نو کیم بیمار کو دغه ډرامه وا نو دا څه بیا ورته ساسو سو وخت په دې ریډیو کې ساسو په دې کلامونو باندې د اجمل خټک سی بو ساسو او غالبانه شرب مفتون سی بو څو کسانو په دې کلامونو باندې پابندي لګېدلې وا هغه خو د ډېر وخت نه وا په مونږ پابندي لګېدلې ها مونږ اتو کسو پابندي لګېدا چې دې بر ریډیو ته نش غوخته نو مونږ هغه نور چې کوم اخو ټول وی د ډران واجمل سیو کلندر آی ریډیو کې خونو صرف زفه کې وما نو ما باندې ډېر لوی سخت تیر شو ځکه چې زما خو روان رزق پکې روانو او نو چې پابندي راغله نو هغه لکه کب چې سړی په ډاګه وغورځي نو دغه صورت روان شوی دا د بټو وخت کې شوی نو بیا کوثر نزی داسې پابندي ولګوله بس بیا لاړه تیره شوه داسې ډېرې پابندۍ مونږ باندې شوې په ټلویزیون باندې ستاسو یو پروګرام و او هغې کې طنز و مزاح هم ډېره موده چلېدلې وو یو رنگونه رنگ یا غوره یو نو بلا شو یول سره دو دو پنځه شروع شو بیا رنگونه و بیا رنگ پر رنگ و بیا رنگا رنگ و تماشا د تماشو و او جو ماشا د تماشو و سل په للی پورې دا ډیر شو او برسه با موجود وخت کې ساسو ماشاءالله عمر کافی دی حافظه مخدا او الحمدلله سماعت بصارت دار سے ٹھیک ٹھاک تھی نو څه کوي دی وخت کې لیک لوست کتابونه لیکل رامه لیکل دا خو ډېر وخت نه یو خو اخبار لکه علم لیکم ها ایکسپریس لا ایکسپریس لا او عنوان سی زره دب ها نو اغا خو د روزه ذریعہ ده ها مدوری ده ها نور په خپل وخت کتابونه لیکم امید دې سلویخت نه خو مزيات موضوعي لغای د پښتنو تاریخ ها نو پاره لګیا مکار کو ډیر څه د رزور مشتا کول شي څه مسله خو نه مسله دا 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 یو ډیر واجبو مسله دا ساينسي مسله دا د ډارمن نوم بتاورې د ډارمن مسله دا دا چې کوم شی زیات استعمالي کې غو زیات طاقت ورکی نو دماغ اوم یو عضو دی اندام دی چې کوم اندام نه زیات کار اشته شي نو هغه به مضبوطیږي نو دماغ زما اوس هم بالکل لکه د سکوټر غلی خو جسم وتا کله مې لاس مټ خوږي کله مې زړه تنګ شي کله جسم نه مې کار نه دی شي نو هغه راته رادغه شو دماغ اوس هم داسې دی چې بس څه دا په بچو کې یا په ورونو کې خو ستاسو ماشاءالله یو ورور دی ښه قابل نو دا هنر یا دا تاسو سره چې دا چاته منتقل شوی دی نشته نه تاسو چې دا کوم اساسه دا کتابونه دي یا دا نور څه نو د دې د محفوظ ساتلو لپاره څه بند بنا دا بچی کوي یاره کوشش خو کوي دی په پدور کوم خو دا دی خو ډېر دلچسپي نشته نو چې زه وته وایم هغه کار وکړو چې ما وته نه ویلي نه خپله مخه هغه ایته دام پته نشي چې دا زه څه لیکم دا د څه دي او دا وی اریو ها ما خل دې اریو رایټر سره دا به وی او ما سره دې او دا خوش دې کې خو په زور څوک نه پیدا کی کنه چې قدرتي تور رجحان دغه طرف ته نینو په زور ته نشي کول او ملګرو دا وا د نن سلسله تو دې سړې او تربلې خبرونه پوری اجازه غواړو په دې هله په دې اساس چې تاسو به زموږ د کوشش زموږ د کاوش خو خوي او د لالونه چې کوم چینل له تاسو د پاره دا کومه سلسله موږ شروع کړې دي دا باندې واز دا چې خپل ګوري بلکې د نورو سره به هم د دې دا لینک شریکوي او موږ به خپل نظر نه هم ارومرو خبروي نو د کیمرامن اجي ګوهرلی سره اجازه غواړو
دلوي الله فمان.